رانه را سره نه کوي نو تش تصویرونه درنه سره اخلم. یعنې خانه نظم درته وایم چې د جومات په پیزارزل کې یو سپین ږیری بابا ناست دی، دواړه لاس یې لپه کړي، د الله په نامه غواړي، د الله نه یې نه غواړي څوک څه ورکړي نه کړي او تېر شي. څوک وایي بل څه کار دې نشته چې د سوال رزق ته ناستې. د جومات په پیزارځی کې یو سپین ږیری بابا ناست دی، دواړه لاس یې لپه کړي، د الله په نامه غواړي، د الله نه یې نه غواړي څوک څه ور نه کړي او تېر شي. څوک وایي بل څه کار دې نشته چې د سوال رزق ته ناستې. جوماتونه خو نور هم شته، چېرته بل جومات ته لاړ شه، دغه ستغې ستوري اوري، دغه تکې تورې اوري، د بابا سترګې شرمېږي خو د لوږې نه مړ کېږي. دغه ستغې ستوري اوري، دغه تکې تورې اوري، د بابا سترګې شرمېږي خو د لوږې نه مړ کېږي. یا رحمانه یا رحیمه یا خالقه یا رازقه یا جباره یا قهاره. توبه پروردګاره. یا رحمانه یا رحیمه یا خالقه یا رازقه یا جباره یا قهاره. توبه پروردګاره. دا تصویر خو سړی وجني، دا کافر خو سړی وجني، دا تصویر هم عجیبه دی، مصور هم عجیبه دی. توبه پروردګاره. دا تصویر خو سړی وجني، دا کافر خو سړی وجني، دا تصویر هم عجیبه دی، مصور هم عجیبه دی. زه یې خواله ورنږدې شوم او پوښتنه مې ترې وکړه څه دې خال دی بابا جانه، څه دې خیال دی بابا جانه. ویلې نورې پیسې پرېږده خو بس دومره روپۍ راکړه چې پې زهر ځان له واخلم او د ځانه پې ځان خلاص کړم. زه خواله ورنږدې شوم او پوښتنه مې ترې وکړه څه دې حال دی بابا جانه، څه دې خیال دی بابا جانه. ویلې نورې قیسې پرېږده خو بس دومره روپۍ راکړه چې پې زهر ځان له واخلم او د ځانه پې ځان خلاص کړم، د ایمانه پې ځان خلاص کړم چې دا ستغې سپورې نه اورم، د انسانه پې ځان خلاص کړم. د ګړنګه ګزار شوی، خودکشۍ ته تیار شوی، مطلب دومره ستړی شوی، مطلب دومره ازار شوی.